زنين بورتون ياما بورتون ياما زنين بورتون يام زنين بورتون ياما سبانغا خنيام سوغجران يومغا مونغا خانان يو خانان مونغا دا غجران نيو زمون ليدر بي دي بورتون دي مونغا دي بورتون دا چاپلار دي مراشي عمران خان تي لاس كيزا ان شاء الله دا اور بچي دي دای رانان بکټي پويشتي تاسو ټول بچي اله بچي بچي چې نه وي نو بچي نه وي زه بچي دي کنه نو شریف پرون بي جنډا ولا سوزولي ولا کر بي وا مرکړي بو زمونږ اور ته غوډه اسمه دي خان دي خان عمران خان دي پختون دی او اورته مو پختون دی واشلی زمونږه اورته پختون دی د کتاب په باره کې چې پڑھاوي سړی مونږ ته وایي چې زلفی دې راه راکو هماره جو ہے نا آج جلستا بازار میں من سے رہے وہ بھی شہریار خان کا اس کے بعد پھر پی ٹی آئی کا ہمارا میں اتنا مزہ میں جا گیا تھا پی ٹی آئی کے جلسہ میں بولتا ہوں میں انشاءاللہ میں عوام کا دیدار سڑے دے دادے پختون سڑے دے زمونگا لیڈر عمران عمران خان دے خان چی بھی روا چی